اسلام میں صفائی کو نصف ایمان کا درجہ دیا گیا ہے۔ یہ میں اس سڑک کو دیکھ رہا ہوں نا، یہ ہمارے گاؤں کی سڑک ہے جو کہ گاؤں سے نکلنے کا جو ہے نا ایک ذریعہ ہے، اور اس کی صفائی دیکھ رہا ہوں۔ یہ نزدیک جتنے بھی گھر ہیں انہوں نے یہاں پہ جھاڑو لگایا ہوا ہے، حالانکہ یہ آپ دیکھ لیں یہاں پہ ساتھ میں نزدیک کھیت ہے، سارے ہریالی ہے ہمارے پاس، لیکن یہ لوگ جو ہے نا اپنے گھروں کے ساتھ ساتھ اپنے سامنے جو ہے نا گزری ہوئے سڑک کی بھی صفائی کر لیتے ہیں۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے اور مجھے بہت اچھا لگا، کیونکہ صاف ستھرا انسان ویسے بھی ماحول میں بہت خوبصورت لگتا ہے۔ اور جو ہے نا اپنا اگر کسی کے پاس بیٹھے، کسی کے ساتھ کوئی بات کرے، یعنی کہ وہ جو ہے نا ہر اینگل سے اس کو جو ہے نا دیکھتے ہوئے آپ کو برا نہیں لگے گا، بلکہ انسان خود بھی ایک رشک کھاتا ہے کہ کاش میں بھی ایسا صاف ستھرا ہوتا۔ یا لوگ پھر مثالوں میں جو ہے نا ایک دوسرے کو یاد کرتے ہیں، جو ہے نا والدین اکثر اپنے بچوں کو کہتے ہیں جا فلانے کو دیکھ کیسے صاف ستھرا پھرتا ہے، آپ بھی اس طرح صاف کپڑے پہن لو، صاف جو ہے جسم کی صاف صفائی کیا کرو اور اچھے ماحول میں رہو، سلجھے ہوئے رہو۔ دراصل آج میں نے سوچا جمعے کا دن ہے اور میری بھی آج چھٹی ہے، تو میں نے کہا چلو اپنے زمینوں کا جو ہے نا چکر لگا کے آ جاؤں، تاکہ پتہ چلے کہ جو ہے نا اپنا فصل کہاں تک پہنچ گیا ہے۔ تو ابھی جو ہے نا سانس ویسے پھول رہی ہے، لیکن دراصل بات یہ ہے کہ میں پوری گرمی ہے نا تقریباً 8-10 مہینے لگاتار یہ میں روزانہ 7 کلومیٹر کا سفر جو ہے نا وہ میں رننگ کرتا ہوں، اور یہ میری جو ہے نا روزانہ کی روٹین ہے۔ لیکن جب سے سردی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے نا، تو میں نے جو ہے نا وہ دوڑ رننگ ختم کر دی، کیونکہ ایک تو ہمارے گاؤں جو ہے نا یہ دریا کے کنارے ہے، اور آپ جتنی بھی جو ہے نا رننگ کر لے یا پیدل چل لے، تو یہ آپ دیکھ لیں یہ میرے نزدیک اس گاؤں کی سڑک کے کنارے یہ نہر گزر رہی ہے نا، لیکن سردی کی وجہ سے ابھی اس میں پانی کم ہے، پھر بھی یہاں پہ ٹھنڈک جو ہے نا باقی گاؤں کے ماحول سے بہت زیادہ ہے، اور ارد گرد بھی یہ ساری فصلیں ہیں، یہ آپ دیکھیں۔ اس وجہ سے جو ہے نا سینہ جو ہے نا بالکل ٹھنڈا ہو جاتا ہے، کھانسی لگ جاتی ہے، زکام ساتھ میں لگ جاتا ہے۔ اس ڈر کی وجہ سے نا پہلے دنوں میں تھوڑا سا بیمار ہوا، پھر میں نے کہا چلو ابھی سردیوں میں واک تھوڑا سا چھوڑ دیتا ہوں، اور خوراک میں تھوڑا سا اعتدال اختیار کر لیں گے، یعنی کہ پہلے اگر ایک روٹی کھا رہے ہیں تو ابھی جو ہے نا آدھی کر لیں گے۔ تو اس وجہ سے پھر میں نے وہ واک چھوڑ دیے، 2 مہینے ہو گئے تقریباً، نومبر کے مہینے میں، یا پھر آئی تھنک نومبر کے مہینے سے میں نے واک جو ہے نا بالکل چھوڑ دیے، اور ابھی یہ جنوری شروع ہو گئی، 2-3 مہینے ہو گئے، اس وجہ سے ابھی چلتے ہوئے نا تھوڑا سا سانس پھول جاتا ہے، لیکن پھر جو ہے نا جیسے موسم تھوڑا سا ٹھیک ہوگا اور ٹھنڈک تھوڑی سی ختم ہوگی تو پھر اپنی روٹین پہ آ جائیں گے، پھر انشاءاللہ ہر چیز سیٹ ہو جائے گی۔ ہاں یہ ہم ابھی اپنے گاؤں سے تو نکل آئے ہیں، اور ابھی اپنے جو ہے نا منزل کی طرف رواں ہیں۔ اللہ خیر رکھی ہے، اور اللہ جل شانہ تمام مسلمانوں کی شرعی حاجات پوری کر دے، اور تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے ظالم کے ظلم سے اور ظالم بادشاہ کے قہر سے۔ اللہ پاک اس ملک پاکستان پہ اپنا خصوصی رحم فرمائے، عمران خان کو اللہ جل شانہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ جل شانہ اس پر اپنا خاص کرم فرمائے۔ ویسی بھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں،
کہ عمران خان پہ اس ٹائم اللہ کا بہت بڑا کرم، اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے کہ اتنی سختیوں کے باوجود، اتنی تکالیف کے باوجود وہ اپنی بات سے نہیں ہٹ رہا اور وہ اپنی بات پہ قائم ہے۔ ہاں تو اصل میں میرے ذہن میں ایک بات آئی نا، دعا کر رہا تھا تمام مسلمانوں کے لیے، لیکن ذہن میں ایک شخص ہے اس ٹائم جو کہ میرا اپنا دل انتہائی جو ہے نا، دلوں میں جس کے لیے غمگین ہونا موجودہ انسانوں میں، وہ میں صرف اور صرف عمران خان کے لیے۔ یقین کر لو اس کا اپنا ذاتی کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ جس بندے نے اپنی جائیداد وہ تمام ایک ہاسپٹل کے نام کر دی، تمام جو ہے نا اپنی دولت وہ ایک ہاسپٹل اور چیریٹی کے نام کر دی، اپنا گھر بار جس میں وہ رہتا ہو اور اپنی موت کے بعد اس کو بھی اس نے ایک ہاسپٹل کے نام کر دیا، تو بتاؤ اس کو اور جو ہے نا دنیاوی کوئی لالچ ہو سکتی ہے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ اور جو ان کو جو ہے نا اپنا اس ٹائم ذلیل کر رہے ہیں، وہ ہم ہر بندے کو پتہ ہے، کیونکہ اب وہ دور تو نہیں ہے نا، اب تو بھئی ہر چیز جو ہے نا کھل کر سامنے آ جاتی ہے، اب ہر بندے کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا یہ جرنیل وغیرہ یہ صرف اپنے فائدے کے لیے، آپ یہ دیکھ لیں کتنے جو ہے نا سپاہیوں کو مار رہے ہیں مختلف جنگوں میں، صرف اپنا جو ہے نا پیٹ پالنے کے لیے اور اپنی جزیرے خریدنے کے لیے یہ سپاہ کو آگے کرتے ہیں اور سپاہ کو جو ہے نا مرواتے ہیں، اور جو ہے نا بعد میں یہ پھر تمغے خود لیتے ہیں، تمغے جرأت اور تمغے شجاعت اور تمغے پتنی فلان اور ڈمکان، یہ سب کے سب جو ہے نا، جتنا بھی میں نے یہ دیکھا ہے کہ جو بھی جرنل بنتا ہے نا وہ کبھی محب وطن نہیں ہو سکتا، اس کو پہلے جو ہے نا یہ سبق دیا جاتا ہے کہ آپ نے صرف غداری کرنی ہے، آپ نے اپنا پیٹ پوجا کرنا ہے، باقی جتنے بھی پاکستانی آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ سب سوائے بھیڑ بکریوں کی کچھ بھی نہیں ہے، ان کی کوئی اوقات نہیں ہے۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ پتہ ہم اب تو ہر بندے کو یہ سمجھ آ گئی، میں ایک گاؤں کا جو ہے نا سیدھا سادہ بندہ ہوں، گاؤں میں میری ساری زندگی گزری ہے، اور میں اس چیز کو سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ پتہ ہمارے اس گاؤں میں بجلی نہیں ہے، کوئی کسی قسم کی بجلی نہیں ہے، کوئی ٹی وی نہیں ہے، کوئی نیوز چینل نہیں ہے، یہ موبائل ہے، میں جو ابھی یہ ویڈیو کر رہا ہوں یہ بھی جا کے میں نے نا وائی فائی کے ذریعے سے جا کے اپلوڈ کروانا ہے، یعنی کہ یہاں پہ سگنل بھی نہیں ہوتے، لیکن یہاں پہ ہر بندے نے لائٹ بیم لگایا، کسی نے ہائی بیم لگایا ہوتا ہے، ہائی بیم کے ذریعے سے وہ سگنل جو ہے نا نیٹ کے سگنل جو ہے نا وہ کیچ کرتے ہیں، اور پھر وہ اپنا انٹرٹینمنٹ رکھتے ہیں، یا پھر جس نے کوئی اسٹڈی کرنی ہو، کسی نے فیس بک چلانا ہو، کسی نے ٹویٹر، یہ وہ ہر چیز وہ پھر وائی فائی کے ذریعے سے ہی جو ہے نا وہ کرتے ہیں، لیکن ہر بندہ وائی فائی تو نہیں لگا سکتا، ایک زمیندار بندہ، ایک دیہڑی دار مزدور، وہ جو ہے نا 60,000 70,000 میں کہاں پہ ہائی بیم لگائے گا، وہ اپنا پیٹ جو ہے نا بیچارہ نہیں پال سکتا، تو وہ وائی فائی کہاں پہ لگائے گا، یا اس کے پاس ٹچ موبائل کہاں سے آئے گا، لیکن وہ بھی جو ہے نا اس چیز کو سمجھتا ہے، آپ اس کے ساتھ بھی جو ہے نا بیٹھ جائیں اور اس سے پوچھ لیں کہ ملکی حالات کا ابھی جو ہے نا آپ کا کیا خیال ہے، اپنا تبصرہ کر لیں، تو وہ سب سے پہلے فوج کو گالی دے گا، حالانکہ نہ اس کے پاس کوئی موبائل ہوگا، نہ اس کے پاس کوئی اور سروس ہوگی، نہ اس کی کوئی کنیکٹیویٹی ایسی ہے کہ جس سے وہ ہر پل ہر چیز کو سمجھے، لیکن وہ بھی اپنی حالت کو دیکھ کر، تمام پاکستانیوں کی حالت کو دیکھ کر، ایک دوسرے سے جو ہے نا ان کا ظلم سن کر، اور ایک دوسرے سے ان کی جو ہے نا کرپشن کے
کہانیاں سن کر وہ اس نتیجے تک پہنچ گئے کہ واقعی جو ہے نا ہم اگر جو ہے نا ابھی تک ہمارا ملک سٹیبلٹی میں نہیں ہے نا، ہر وقت ہم ایک نازک موڑ سے جو گزر رہے ہیں وہ صرف اور صرف جو ہے نا ہماری اسٹیبلشمنٹ اور کرپٹ حکمرانوں کی وجہ سے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کو انہوں نے قید تو کر دی ہے، لیکن اس کا ایک فائدہ یہ ہوا ہے نا کہ ہر بچے پہ عیاں ہو گیا ہے کہ یہاں پہ ٹھیک بندے کا جو ہے نا کوئی زندگی نہیں ہے، یہاں پہ آپ کرپٹ ہوں گے، غدار ہوں گے، بوٹ پالشیاں ہوں گے، تب آپ کے لیے جو ہے نا ہر قسم کی کرسی بھی آپ کے لیے اویلیبل ہے، اور تمام پاکستانی جو ہے نا آپ کے لیے صرف بھیڑ بکریاں ہی ہیں، جو آپ ان کو جہاں پہ مرضی کر لو۔ یہ بھی آپ دیکھ لیں 26 نومبر میں کیا ہوا، ٹھیک ہے، 9 مئی کو کیا ہوا تھا، اس کے بعد مرید کے میں جو ہے نا TLP والوں کے ساتھ کیا ہوا، کتنے لوگوں کو یہ مار رہے ہیں۔ آئے روز جو ہے نا CTD والے جو ہے اپنا پنجاب میں، وہ کس طرح معصوموں کا قتل عام کر رہے ہیں اپنی ذاتی فائدے کے لیے۔ کرپشن میں جو ہے نا تھوڑی بہت جو ہے نا وہ جس کے پاس پیسے دیکھتے ہیں تو ان پہ کوئی نہ کوئی الزام لگا کے ان کو سائیڈ لائن لگا دیتے ہیں، ان کو قتل کر دیتے ہیں، اور بعد میں کہتے ہیں کہ پولیس مقابلے میں مارا گیا، ہمارے یا پھر جو ہے نا طرح طرح کے الزامات لگا کے کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے۔ انتہائی ظلم شروع ہے۔ میں یہ دیکھ رہا ہوں 3-3.5 سالوں سے، جب سے عمران خان کی حکومت گئی ہے نا، اس ملک کا بیڑا جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ نے غرق کر دیا ہے۔ رجیم چینج انہوں نے جو ہے نا اپنی ذاتی فائدے کے لیے کیا، اور اس کے بعد ہم پاکستانیوں کا انہوں نے کباڑہ کر دیا۔ پتہ ہے مجھے دکھ جو ہے نا اس بات کا نہیں ہے کہ میں اپنے آپ کو سنبھال کیوں نہ سکا، مجھے دکھ باقی پاکستانیوں کا ہے۔ میں جیسے بھی ہوں، چلو اللہ پاک رزق دے رہا ہے، اللہ نے رزق کا وعدہ کیا ہے، لیکن سب سے جو ہے نا اہم بات وہ یہ ہے کہ میں جب موبائل سے جو ہے نا کوئی ویڈیو دیکھتا ہوں نا، کہیں سے جو ہے نا چپکے سے بنائی گئی ہوتی ہے، اور اس میں ایک ظلم کی ایک داستان چھپی ہوتی ہے، آپ یقین کر لیں مجھے دکھ صرف اور صرف اس بات کا ہوتا ہے۔ میں ایک انسان ہوں نا، میرے پہ بھی گزری ہے، آنے والے وقت میں بھی اللہ کو پتہ ہے کیا ہونے والا ہے، لیکن میں جب یہ دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں زمین جو ہے نا کام کیوں نہیں رہی۔ جب ظلم دیکھتا ہوں نا، پھر یہ دیکھتا ہوں کہ جو کر رہے ہیں ظلم، ان کے جو ہے نا جسم سینے کے اندر کیا ہے، یہ دل تو نہیں ہو سکتے، یہ پتھر ہی ہو سکتے ہیں جس میں کوئی کسی کا کوئی خواب و خیال ہی نہ ہو، جس میں کسی کے لیے کوئی ترس ہی نہ ہو، جس میں کسی پر کوئی رحم کا جو ہے نا خون کا کوئی قطرہ ہی نہ ہو۔ اور پھر اللہ جل شانہ بھی ایسے لوگوں کو اتنے جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں طاقت دے دیتے ہیں۔ میں کبھی کبھی ایک چیز سوچتا ہوں نا کہ جب کوئی بیمار ہوتا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا اللہ کی پکڑ ہے، اور یہ دیکھ لو اللہ کی پکڑ سے جو ہے نا وہ ابھی جو ہے نا اس سے مرے گا۔ جب عمر اس کی دیکھتا ہوں تو عمر 70-80 سال ہو گئے ہمارے کو۔ اگر کسی نے ظلم نہ بھی کیا ہو نا، اور اس نے کسی کا ایک دن کا تک بغیر پوچھے نہ اٹھایا ہو نا، تو وہ بھی جو ہے نا جب مرتا ہے تو اس کے لیے کوئی بہانہ ہوتا ہے۔ بہانہ کیا ہوتا ہے؟ غریب بندے کے لیے تو ہارٹ اٹیک ہے، کیونکہ اس کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ میرا جو ہے نا اندر میرے جسم میں کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں، نہ اس کو بلڈ پریشر کا پتہ ہوگا، نہ اس کو اور کوئی جسم کے اندر جو ہے نا تبدیلیوں کا پتہ چلتا ہوگا، بس وہ صرف اس کو اگنور کرتا جائے گا اور اپنے کام میں مگن ہوگا، اسی سوچ میں کہ چلو کل کو کوئی 2-4 پیسے بچیں گے تو جا کے اپنا چیک اپ کروا لوں گا۔ کہ سب سے
جو ہے نا سادی سی بات ہمارے گاؤں کے لوگوں کو کہہ رہے یار مجھے شاید معدے کا کوئی مسئلہ ہے. ہر بندے نے معدے کو جو ہے نا بس وہ پہاڑ بنایا ہوا ہے کہ ہر چیز جسم میں جو ہو رہی ہے یہ جو ہے نا اسٹامک ایشو ہو سکتا ہے. حالانکہ بلڈ پریشر کا معدے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے نا گردے رینل فیلئر جو ہے جس کے ساتھ جو ہے نا انسان کے گردے یعنی کہ فیل ہو جانا اس کا بھی جو ہے نا معدے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. کینسر کے جو ہے نا گینگرین کے جتنی بھی وہ کیا کہتے ہیں کہ ایشوز ہوتے ہیں اس کا بھی معدے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور برین ہیمریج ہے اس کا بھی معدے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. ہر چیز کو اللہ جل شانہ نے ایک مقدار سے جو ہے نا بنایا ہوا ہے اور اس کو چلا رہے ہیں. سب سے پہلی بات پتہ ہے بلڈ پریشر سے یہ میں جو ہے نا ٹاپک کہیں اور لے کر گئی ہوں لیکن چلو ابھی بات آ گئی ہے تو چلو اس کو بھی کلیئر کر دیتے ہیں کہ بلڈ پریشر یہ ایک ایسی بیماری ہے نا جو کہ یہ آپ کو اندر ہی اندر سے کھائی جا رہی ہے. آپ کہیں گے کہ کس طرح یہ کوئی دیمک تو نہیں ہے. ہاں یہ دیمک ہی ہے. پتہ ہے بلڈ پریشر جب آپ کا بڑھتا ہے نا تو سب سے پہلے بلڈ پریشر بڑھنے کی وجہ سے آپ کا دل کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کے بعد بلڈ پریشر بڑھنے کی وجہ سے آپ کے گردے فیل ہو سکتے ہیں. اس کے بعد بلڈ پریشر بڑھنے کی وجہ سے آپ کو برین ہیمریج ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ بلڈ پریشر بڑھنے سے آپ کو فالج ہو سکتا ہے. وی دا یو سیز وکته کنه چې دا پوج همیشه لپاره د غلط سړي چې دی نو سپورټ کوي او دوی د صحیح سړي سپورټ نه کوي. د هر هغه سړي دوی سپورټ نه کوي الټه به هغه له کنده ګوري چې کم سړی د پاکستان د خو سوچ کوي بالکل یا د پاکستان د عوامو د بهترۍ سوچ کوي که نه. لکه اوس د عمران خان ته وګوره که د ده غوندې سړی لا د پاکستان په تاریخ کې نه دی راغلی چې کله نه فوج د ملک کې جوړ شوی دی که نه نو په دې تاریخونو کې تر دننه پورې داسې سړی پکې نه دی راغلی. ګوره خلکو ذوالفقار بوټو یادوي که نه دوی چې بوټو خو و پلانکي و ډینګري و بوټو که په خو یادېږي نو صرف په دې په خو یادېږي چې هغه پانسي که د مرګ نه پس که ته چاته ښه شي نو بیا که ښه شي او که خراب شي نو څه پیدا دی. اصل خبره خدا ده چې په ژوند انسانیت له څه وکړي. یعنې بوټو صرف د خپلې کرسۍ دپاره ملک دوه ټوټې کړ. بنګال بنګلادیش زمونږ نه په څه بیل شو د هغه د حرص د وجې چې هغه عمده چل چې دی نو هغه ټیم کې جنرال علي قلی خان و که نه او هغې باندې خو هغه پوره رپورټ جوړ دی که نه سپریم کورټ په هغې کې پوج څه کړو چې مړه د دې زنانو عزتونه به یې دقې حساب خرابول لکه دا اوس چې څنګه خرابوي همداسې یې قتل عام کو لکه دا اوس چې څنګه کوي. زنانه ماشومان بوډاګان واړه زاګه یو هم نه دی پرېښی. صحیح ده د دغه ظلمونو د وجې نه دی. ګوره په بنګلادیش کې هغوی باقاعده د دې څیز یو مجسمه تیاره کړې ده. هغه مجسمه چې دی نو هغوی داسې تیاره کړې ده چې د هغوی د زنانو نه هغه کپړې راښکي که نه پوجیان دي او کپړې ترې راښکي په دې نیټ باندې یې ښیي که نه نو دا ولې دا تبرګي تاسو نه راځي مړه سړی دا امن شي کې نیو مو الله هلکه غټ بوټي پرې نه کې ګورې لاندې دا ډکې مکې راغونډوې. نو بنګلادیش نه دی
بنگلادیش په خپل ملک کې د دې څیز یو غټه مجسمه جوړه کړې ده او د په داسې یو چوک کې جوړه کړې ده چې د هغه ځای نه د هر چا تېرېدنه ده بالکل نو هغوی ذهنونو نه دا خبرې نه وځي چې موږ سره دوی څه کړي دي هغوی باقاعده هغه هر یو څیز په یو عکس کې بند کړی دی چې هغه مجسمې جوړې کړي دي چې زنانو نه کپړې راخکي پوجیان که نه نو هغه مجسمې یې پرېښي دي چې د هغوی را روان نسلونه نه دي هغوی هم چې دی نو چې کله تپوس وکړي چې یاره بابا دا څه جوړ کړي دي نو پلار لګیا شي بچو ته ټوله قصو کې چې پاکستاني فوج دا به زمونږ چې کله مونږ یو ځای وو پاکستان سره نو مونږ سره به یې دا لوبې کولې سوچ کوه ښه نو بس دا خو چې دی نو صرف د دوی نواز شریف شو زرداری شو شهباز شریف شو خدای په خپله نامه یې ښود باچا خپله نامه نو چې دې سپوله مرګ راشي چې دوی به څه خالي والله چې همداسې ټیک خبره اورې که مړه زه خو کله کله داسې نه دی حاجي صاحب خفه شم که نه وی یاره د ظلم مزې لنډې یو پلانکې وي یو ډنګرې وي که نه خو زه چې دی اوس ظلم ته ګورم که نه نو هغه مزې کوم ځای کې لنډوالي که دلته یو سړی ظلم وکړي که نه او مري وي دغه دی بیمار شو او چې دی نو زما ازار وو دا غوږې ستا دی که نه دا شوتل دی دا اوس د ریبلو دی که نه او که نه څنګه نه دی بابا غټ شوتل دی دا غندلې پکې وګوره دا چې باروله وړی تیار غوړي دي دا دی پکې شړشم دی پکې منځ دا پکې خپله دی تخم کې راغلی والله دا نه دا اچولی یاره زه یم چې مونږ هغه شوتل خو به دومره یي لکه دا دې ته لاندې ته ګوره دا بس ته راځه ما هم ډېر وخت شو کتلې مې نه دی خو هسې ذهن نه وی دا خو زنده باد الله چې سم کار دی دا سوټه به یې پکې نوستې وي که نه په یو ځای دی دغه دي تازه سوټي وي دا نه نوستې دې لار کې وغوړو مې غوړو انشاءالله نو زه ته دا ویم ګوره مشرف بیمار شو خلکو وی ظلمونه یې کړي دي وی دغه دی انجام ته ورسېده زه دا ویم که نه چې مړه بس دا هسې خبرې دي وایه ولې که یو سړي ظلم نه هم دی کړی که نه خو چې بوډاوالی راشي نو بیماری ورسره راشي ټیک ده نو هغه هم په هغه چې دی نو دغه باندې مري یا خو چې داسې یو ګوره د ظلم زه خو دا ویم چې خو زه درته څه منم دی که نه خو هغه خو داسې څه بیماری بالکل زه درته همدا خبره کوم چې لکه ګوره چې ده نه د ظلم بدله اخیستې کېدې که نه چې همدغه وخت په ده په جسم کې چینجي شوې وي چې د دې وردی نه احساسېدې که نه نو خلکو به وی چې هلکه دا خو ازار وو مري به نه ولې یو سړی یاره بالکل ټیک خبره ده دې کې شک دی نو اوس هم غول دلته راوړل همداسې ده ټیک خبره ده دا ګوره دا پوه چې دا ټیم ټول چې دی نو لل ګل دي که نه دوی په دې مخکینو خلکو نه دی دا ولې خشاک مه خدای دې خوار که دا خو دا په چنۍ باندې
دا مونډانې پټ کړي دي کوس مالک یې راغی ما ته یې ویلي وو نو بیا به وبه م وایي ولې نشته تړون دی دا که نشي ریبلې شوي دي ورګه زه راځم لښتې مختې به تا وښیم خیر دی غنمان هم د چنې د وجې نه را دغه کېږي بلې ښه خیال دې دی چنې یې نه اوچتې که نه په یو څو ورځې موسم کلو شو کومه هغه خوا دا وړه خوا واله دغه چې پکې ځوړن دي دا هغه دا ګنو خوا شابه شي او دا درې جوړ بد مه کوه ماشاءالله ماشاءالله ګني اوس دې خرڅ کړل که نه او ګني مې ته خرڅ درې جربه دې په څو ورکړل یاره درې جوړ به درېیم کال وو ها نو دونه څه خاص دغه خو نه وو که نه ها بیا هم په هر حال الحمدلله څلور لاکه او 20,000 روپۍ د خرچو ورسونه بغیر هر څه نه اوس په اوسه زنده بیا خو ښه پاتې شوې او خو ده ولې چې 80,000 خو به دې په دې خرچه هم کېده خرچه پې کېده بلکل ها شابه شي سړک خو نو دغه خو ده او نن سبا زه ته ووایم مړه څوک راځي نو وټله هم نه راځي چا لکه په خپله به لګیا یې او یا به چې ته مزدور کې یې په هغه به یې دغه کې که نه نو زمینداري دی خو اوس ډېره ګرانه شوه السلام علیکم څنګه بس ښه کې یاره والله چې ښه دي وویل څه کې نه مړه بس مکې او چا سره ده که په خپل دی خپل یې کوم مړه به دا همداسې راتاوشه کې واغېشت خو ناست و ورسره دا چې چا ده بس هغوی سره هم ښه ګپ شپ دی او ښه تعلق هم دی ورسره او وایي مړه دا ځمکه خو یې راله چېرته خرڅه که هغوی خو پېښور کې دي ما ورته کومه ځمکه وایي مړه مې ته یې ما ته وښایه نو دا هغه ویسۍ ده دا د ببروزه ایله چې رالو راته یې کال وکړ وایي روزه راځه وایي چې هغه ځمکه ته وښیه وایي چاله یې ورکړه مې هذا صحیح ده چې ما وکته نو مایزه صحیح ده او هغوی هغه هلک لېږه بهر امریکې ته نو پیسو میسو ورته ضرورت و لکه چې ګاډي ماډي هم خرڅ کړل نور هم څه چا خوا دې خوا پک پک و نو هغې هم وله وکړل څه ورسره نقد هم وې که نه لکه چې نن سبا امریکې ته ځي کروڑ روپۍ دې لګي نو هغه ما د ځمکې دپاره لساتو کسانو ته وویم یاره دا ځمکه دی دا خرڅول دي والله یو به هم چې دی نو څه دغه نه کو چا به وی دا به د دې موسم کې به خرڅېږي او چې ګني وسرېلی شي او بیا خلکو ته پیسې راشي او چا به وي قربانۍ وشي مړه خو بس رنګ رنګ پیسې قطارې وي څه خوند مزه یې نه وه بس ما هغوی ته وی راځئ چې زه یې د نه وال څوک مړ دي بې لکې
اعلان میلان خو نه دی شوی خو اعلان خو مې نه دی شوی خو کتوزو کې کتوزو کې چې کوم شو خو د دامانو دا پرېږده خو ما سم یو سراج دی پټې نه دی په داسې سوري دی پکې که نه چې دومره نور پکې نه لګي او غنیم پکې نه کېده اوس چې دی نه غنم پکې کرلي دي په دا چې غنمو سره یې دغه ورته یې واچول دا توره خاوره ني نو هغه تورې خاورې سره غنم لږ اوچت شو ګرانه ده که نه وینې دا دی نو لا نه دی که نه یو هفته دوه به پکې نه اوري خاوره ورته واچوم که نه خاوره یې پرې نه واچولې نه وجه خو دقه ده دا خو یخه ځمکه ده په دې چې خاوره واچوې نو یو ټوپ په غوی ده ښه نو خو تا وې د دې نه لږ ریپورټ یا خو هغې نه ډېر غټ دي څه دا پټې پټې خو دا یو جیرو پټې دی ورکوټ څنګه دی نو ما راته شوتل یادول چې مې شوتل دومره نه دی دا ټول یخ دی ښه دا د یخو د وجې دی ښه ښه توره خاوره وله راوړم نو مړه دغه راوړه چې فورن پرې دا یوریا نه غاردان هم ده ته د مودو خاوره څنګه راوړې څه پته لګي تا په غبر باندې سړي سره خبره راځي په دوه دې راځي غونډه اخلي بیا دې پرې هغه اچوي که نه اورې که نه خاوره وله راوړه ها ټیک ده او که د هغې زه به یې پیلو نولم که نوللو څوک دی نه لوستل خو اسان دي خو دا ټولې نه زیړ دا چتي نه پټې ډېر یخ دی دا زړوالی دې وجې کوي که نه او دا یخ دی پټې ډېر یخ دی او که خاوره دې واچوله او ورځ دې هم پرې ښه شو نو بیا ته ګوره یا ته دا وګورئ راشه دی دې په دې کې کوي او که او که نه نه همدا دی ته وګوره دې زما نه پس کرلی دی او دا دا دی ځین چې دی نه غټ دی دا غنمو او ورسره یې خاوره اچولې ده توره خاوره یې ورسره اچولې ده یعنې دی پټي ګنې نه کوو او دا ستا دی نه نه دا خو سراج دی دا هم د هغوی و که نه چې چا ما دا اخیستی دا دواړه د هغوی و که نه خو دا هغوی مخکې خرڅ کړو دا ترې ما واخیست دا هغه لارې پورې دی
ته څه دا جرب دی ها مونږ جرب دغه نه کوو دا مې چې دا سپېدار هم پکې وکړم چې او که نه دې سیډونو ته دې ته ها او ماشاءالله دا خو لیدو خرچه ټول دي دغه هم کړه هغې وجه دا ده چې هغه اړه خو کرلي دي نو کو ته نم کرې نو د هغې هغه دغه سورې خو الرډي دی الرډي نو چې خپله وکړې نو پیدا کړو ټیک خبره ده څه حرامیان دي ښه هېڅ نه ګورې ځان ساته ښه ها دا ډېر حرامي دي که نن مازدیګر دی وخت کېږي چې راځي واچوي صحیح انشاءالله سبا د بولو خوشحاله کېږم خدا به ګوره سار کې ناستې کوي ها دا خو د اوبو لږ پیکي اورې ها دا به د ماسپښین نه وروسته واچوي چې دا چنې ترې وچه شي نه ټول اوبه دي دا به داسې ټوپ ووایي کوم چې دقه چل دی او بیا دغې غاړو ته سپېدې که سپېدار هم سپرلي کې کرلي کېږي که نه او سپرلي کي کندې والا اوس نه کوم څه که نه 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 ها دا نه کېږي او پورې کور یې یاده ښه را ځان ته هغه سان خو ډکې به شي د پاڼو که نه دا خو د یو کال بسته کړو بس همدغه یو کال یې وکړو بس ړې وته وو اصل کې ړې وه سره لږ مخلصه نه وو زما دا پټې د دې څه په اجاره و که نه له اجاره نه ده راکړې ها ستا خبره خو ټیک وه یار چې دې سیز نه ځان ساته چې دغه یې را ډډک که یار دا توره خاوره والا نه راوړمه ایسه مې چې دا توره خاوره والا راوړم نو ټیک نه ده یو دړی یو دړی ها خو نه یې او ډېر پټې دي ها یوریا راوړه ګوره یوریا اوس دا پته نه لګي تا نه غوڼې یو سړی غبرګونه اخلي نو بیا هغه ستا خاورې خو هېڅ پیدا ونه کړه اورې که ښه نو چې یوریا راوړه یو ځل دی ودانګي او خرڅ ته جوړ شي
نو بیا هغه پیښه او کار یې پیښه صحیح ده وروړي او په نه وروړي ولا ها او دا پکې جمدر دی کوربشه جمدر دی سبا کې نو کوم نه وته وایي ها والله الله پروردگار خو راوستيږي آمین الله دې په صحیح طریقه په پوره سپر راوستيږي آمین او دا مې ته وی چې بیا څو کوټونه موټونه هم نه کوي بس ورغه سملا موټر کېږي یاره واقعي خبره والله کو څه کوم دې کې شک هم نشته دې چې راشي صدارتي نظام راوړي یو خو چې دا کوم پی ایم نه دا کوم چمچې کړچې نه دي چې بس د دوی دا سیستم ختم کړي